درنو محترم حاضرینو د افغانستان اسلامی امارت محترم چارواکو او د افغانستان د اسلامی امارت نور درنو حاضرینو او د خارج نه دلته په داخل کې راغلو ډیپلوماټانو او ټولو ګډون کوونکو په لومړي قدم کې د الله رب العزت څخه خوشاله یو چې په دې غونډه کې موږ ته د شرکت کولو توفیق راکړو او په دویم قدم کې د ضد حوادث وزارت د ماین پاکی ادارې د مربوطه ریاست څخه مننه او شکریه ادا کوو چې هغوی د ماینونو د پاکی د نړیوالې ورځې په رابطه دغه پروګرام نیولی دی. خوشحاله یم چې نن په دې مهمه ورځ کې له تاسو سره ګډون لرم. یقینا چې افغانانو د پردیو یرغلونو او اشغال له امله ډېر زیانونه ګاللي او تل د اشغال له خاتمې وروسته د ماینونو شتون په افغانستان کې ستره ستونزه وه. د ماین پاکولو د نړیوالې ورځې یادونه له دې امله مهمه ده چې موږ او تاسې باید په افغانستان کې شته ماینونو ته توجه ولرو او د پاکولو لپاره یې غور وکړو. هغوی چې په افغانستان کې د ماین پاکولو پروګرام پر مخ وړی او په دې پروګرام کې هڅې کړي د ستایلو او قدردانۍ وړ دي، ځکه چې د افغانانو د ژوند د ساتلو لپاره یې په ځان خطرونه منلي دي. الله جل جلاله د یو انسان وژل د ټول انسانیت وژل بللي او د یو انسان ژغورل یې د ټول انسانیت ژغورل بلل دي. فرمایي من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكأنما قتل الناس جميعا ومن احياها فكأنما احيا الناس جميعا. یعنی له همدې امله موږ پر بني اسرائیلو وټاکله چې هر څوک له قصاص او یا د فساد له سزا پرته څوک ووژني نو ګویا د ټولو نړۍ انسانان یې وژلي دي، او څوک چې د یو تن ژوند وژغوري نو ګویا چې د نړۍ ټول انسانان یې ژغورلي دي. هغوی چې د ماین پاکولو پر وخت شهیدان شوي دوی د اسلام د لارې شهیدان دي چې موږ ورته د الله جل جلاله له حضور څخه فردوس جنت او ورثو ته جمیل صبر غواړو. له بده مرغه چې تر اوسه هم افغانستان د نړۍ یو له هغو هیوادونو څخه دی چې پکې ډېر ناچاودېدونکي توکي او ماینونه شتون لري. که څه هم تر اوسه په تېرو څو لسیزو کې ډېره حصه د افغانستان له ماینونو پاکه شوې، اما بیا هم په افغانستان کې د ماینونو شتون صفر شوی نه دی. متاسفانه چې اوس هم په افغانستان کې ماینونه له خلکو قرباني اخلي. تاسو به څو ورځې وړاندې لیدلي وي چې 9 تنه ماشومان د یو پخواني ماین د چاودنو له امله شهیدان شول. په افغانستان کې د ماینونو شتون افغانانو ته د یرغلونو تحفه ده. متاسفانه چې یرغلونه ختم شوي، خو زموږ بچیان او زموږ خلک د دغو ماینونو په واسطه شهیدان او ټپیان کیږي. نن موږ په افغانستان کې په میلیونونو معلولون وګړي لرو چې لویه برخه یې یا له اشغال سره په مستقیمه جګړه او یا هم د ماینونو په واسطه معلول شوي دي. دغو معلولینو ته اوس دنیا پام کړی دی، دغو معلولینو ته دنیا اوس پام کم کړی دی او دا ټول باره د اسلامي امارت په اوږو اچولی دی. موږ هم د خپل انساني همدردۍ او اسلامي عقیدې له مخې د معمولیت لرونکو وګړو او یتیمانو په لل خپل مسؤلیت بولو او دوام ورکوو.
خو نړیوال هم باید مرسته وکړي. خپل مسؤلیت باید هم د ماینونو په پاکولو او هم د ماینونو له لارې د رامنځته شوو معلولینو د پاللو او ساتلو په برخه کې ترسره کړي. اسلامي امارت هم د ماین پاکولو او شنډولو لپاره پلانونه، ادارې او تشکیل لري چې موږ یې تر شا ولاړ یو. د افغانستان د ماین پاکولو بهیر یو غیر سیاسي او بشردوستانه خو مهم پروګرام دی چې د ټولو هیوادوالو مرستې او ملاتړ ته اړتیا لري، ځکه د دې پروګرام موخه له افغانانو سره مرسته او له ګواښ څخه مخنیوی دی. اسلامي امارت سره له دې چې د ماین پاکولو له پروګرام څخه ملاتړ کوي، غوښتنه کوي چې په افغانستان کې له سرتسري امنیت څخه په استفادې باید په ټولو سیمو کې دغه پروګرام تطبیق شي. اسلامي امارت غواړي ټولو مرستندویه او د ماین پاکولو بنسټونو ته ډاډ ورکړي چې په افغانستان کې د ماینونو پاکولو لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. راشي اسلامي امارت مو همکار او ملاتړی دی. موږ باید په ګډه د دې ستونزې د حل لپاره اقدام وکړو او په راتلونکو څو کالونو کې له ماینونو څخه خلاص افغانستان ولرو. ټولې کورنۍ او بهرنۍ ادارې دې په همغږۍ او اغیزمن ډول په هغه سیمو کې فعالیتونه ترسره کړي چې د ماینونو خطر پکې تر نورو سیمو ډیر دی او د خلکو ژوند یې له خطر سره مخ کړی دی. د اطلاعات او کلتور او د ارشاد، حج او اوقاف محترم وزارتونه دې د رسنیو او منابرو له لارې د ماینونو د زیانونو په اړه د عامه پوهاوي په برخه کې کار واخلي او خلک د ماینونو له ګواښونو نه خبر کړي. په پای کې یو ځل بیا د افغانستان د ټولو ماین پاکونکو ادارو او ماین پاکانو له هڅو او کوششونو څخه مننه کوم او له هغوی څخه د اسلامي امارت د ملاتړ تجدید کوم. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د افغانستان د اسلامي امارت د ریاست الوزرا د سیاسي مرستیال مولوي صاحب عبدالکبیر څخه یوه نړۍ مننه. Afghanistan has one of the world's highest levels of explosive hazard contamination, affecting millions of people and hindering access to socio-economic opportunities. Decades of conflict have contaminated the country with explosive ordnance, particularly landmines, explosive remnants of war, improvised mines, and cluster munitions. Now, we would like to call on stage the director of UNIMAS, Mr. Nicholas Stephen Pont, to say something about this special day and International Day. Mr. Pont, please. Salam alaikum, Chashbakhai. My name is Nick Pond, and I'm the Chief of Mine Action for UNAMA in Afghanistan. Director, distinguished guests, friends, and colleagues, thank you for giving me the opportunity to speak on behalf of the United Nations at this year's International Day of Mine Awareness and Assistance in Mine Action. This is a significant event for raising awareness of the threat posed by landmines and other explosive ordnance, and for thanking those involved in the clearance of such deadly devices. The Afghan people continue to be impacted by the explosive threat, with children constituting the highest number of casualties. Around 1,500 casualties have been caused by explosive ordnance in the past 2.5 years, and 86% of those were children. 89% of those children were killed or injured by explosive remnants of war, as opposed to mines,
resulting from playing or from collecting scrap metal to earn money to support their families. The most recent accident in Ghazni this week reminds us of the importance of risk education and the need for continued funding for the implementing partners. Over 1,700 villages are known to contain areas of explosive ordnance contamination. Almost 500 schools and over 200 health facilities are within 1 kilometre of contaminated areas, totalling almost 4 million people. This figure could be much higher, as many areas in Afghanistan need an up-to-date survey to ascertain the true nature of contamination. This deadly legacy from conflict threatens the safe movement of people and blocks access to basic services, endangering life and preventing the restoration of livelihoods. Improved security in Afghanistan has increased access to many areas that were previously inaccessible, presenting new risks to a population unfamiliar with contaminated areas. This is particularly true for over 500,000 returnees who have crossed the border into Afghanistan since October last year, the majority of whom are returning to areas containing explosive hazards. Land clearance, survey, explosive ordnance disposal, risk education and victim assistance are critical to the reduction of civilian casualties and enabling humanitarian and basic human needs assistance. However, less than 3,000 mine action personnel were working in Afghanistan last month, compared to around 14,000 at the height of the program. This country is the birthplace of humanitarian mine action, yet it is currently one of the most underfunded humanitarian sectors, receiving only 38% of requested funding from the Humanitarian Response Plan last year. This lack of funding is resulting in fewer operations, leading to an increased risk for the Afghan people. I would like to thank those donors that have continued to support the mine action sector in Afghanistan over many years, request that they continue with the support, and encourage others to contribute to this vital life-saving work. Finally, I pay tribute to those from the Mine Action Programme of Afghanistan who have paid the ultimate price during their selfless efforts to clear contaminated areas across the country, and also recognise the brave work conducted by thousands of deminers who continue to clear decades of explosive ordnance contamination. Their efforts will allow the Afghan people to consolidate peace through the safe restoration of their livelihoods, unhindered by the remnants of war. Thank you. Tashakkur Manana. Thank you so much, dear sir. افغانستان په نړۍ کې د چاودیدونکو توکو د ملوثتیا تر ټولو لوړه کچه لري چې په میلیونونو خلک یې اغیزمن کړي او ټولنیز اقتصادي فرصتونو ته د لاسرسي مخه ډب کړې ده. د لسیزو جګړو په پایله کې دا هیواد په چاودیدونکو توکو سره ملوث شوی دی چې په ځانګړې توګه د پرسونل ضد ماینونه، له جګړې پاتې چاودیدونکي توکي، لاسي جوړ شوي ماینونه او کلسټر مهمات یادولی شو. درنو ګډونوالو، نن د غونډې په ترڅ کې د ماشومانو د ګلالیو ماشومانو د یو ټیم هم لرو چې هغوی د ماین پاکۍ د عامه پوهاوي په تړاو باندې یوه ښایسته ترانه لري. له دغه ټیم څخه په ډېر درنښت هیله کېږي چې راشي د دریځ خواته او دلته تاسو ته د ماین پاکۍ د عامه پوهاوي ترانه وړاندې کړي.
ملا لور د سیند افغان خصوصي ښوونځي زده کوونکې یم. زه او زما ټیم غواړو چې تاسو ته د ماین پاکۍ د نړیوالې ورځې په مناسبت یو ترانه وړاندې کړو. هیله ده چې د توجه وړ مو وګرځي او غواړو چې افغانستان د ماینونو او بمونو څخه پاک شي. د یو سوکاله افغانستان په هیله. موږ چې څومره ماشومان یو د دې کلي، ښایسته لکه ګلان یو د دې کلي. موږ چې څومره ماشومان یو د دې کلي، ښایسته لکه ګلان یو د دې کلي. له بمونو له ماینونو خبردار یو، ته به وایې چې توتیان یو د دې کلي. له بمونو له ماینونو خبردار یو، ته به وایې چې توتیان یو د دې کلي. ناپېژانده توکي نه ولو په کاڼو، ساده نه یو هوښیاران یو د دې کلي. ناپېژانده توکي نه ولو په کاڼو، ساده نه یو هوښیاران یو د دې کلي. موږ مشران تل خبر کړي په بمونو، له خطره په امان یو د دې کلي. موږ مشران تل خبر کړي په بمونو، له خطره په امان یو د دې کلي. خپل څاروي له خطرناکو سیمو ژغورو، پام په دښته په دامان یو د دې کلي. خپل څاروي له خطرناکو سیمو ژغورو، پام په دښته په دامان یو د دې کلي. له زړو اوسپنو لرې لرې ګرځو، هسې نه چې په تاوان یو د دې کلي. له زړو اوسپنو لرې لرې ګرځو، هسې نه چې په تاوان یو د دې کلي. موږ په هغو لارو نه ځو چې خطر وي، هوش لرو او انسانان یو د دې کلي. موږ په هغو لارو نه ځو چې خطر وي، هوش لرو او انسانان یو د دې کلي. چې ډبرې چېرته سرې او یابې وي، هلته نه ځو چې په زیان یو د دې کلي. چې ډبرې چېرته سرې او یابې وي، هلته نه ځو چې په زیان یو د دې کلي. د خطر له ځایو به او لرګي نه وړو، که بېوزله غریبان یو د دې کلي. د خطر له ځایو به او لرګي نه وړو، که بېوزله غریبان یو د دې کلي. موږ چې څومره ماشومان یو د دې کلي، ښایسته لکه ګلان یو د دې کلي. موږ چې څومره ماشومان یو د دې کلي، ښایسته لکه ګلان یو د دې کلي. موږ چې څومره ماشومان یو د دې کلي، ښایسته لکه ګلان یو د دې کلي. ډېره مننه. د ترانې له ټیم او ګلالیو ماشومانو څخه یوه نړۍ